ورو په نامه د رب ذوالجلال چې بخونکې مهربانه دی. اول به مې لیدل په جنازه ګلونه، اوس د ګلونو جنازې کېږي. د ثوابې سیمه کالو خان کلی کې د ظلم یو بل داستان. صادق خان چې دوه میاشتې مخکې واده شوی دی او دوه ورځې پس روانو مسافرۍ ته، مزدورۍ له دوبۍ ته، نامعلومو کسانو په ډزو باندې قتل شوی دی. سوچ کوم خپل پروګرام آغاز د کم الفاظ نه وکم، ځکه ظلم داسې دی چې سوچ کوم چې دا کم ظلم شوی دی، نو دا زه کم الفاظو کې بیان کم. بچی به دې مري خبر به نه، کور نه بچی اوزی سوچ به کې چې واپس به راشي که نه. نه به دې چا سره بد کړي وي، نه به دې چا سره دشمنی. بیا به هم چې بچی به بهر ځي سوچ به کې چې څوک یې مړ نه کړي. بچی چې د کوری نو محفوظ بی، خو اخر تر کمې پورې به کور ناست وي. او بچی چې د کور کینی نو ستا کور به څنګه چلیږي. د مور پلار نه بچی جدا کېدل دا خو ځان له یو درد دی. بل طرف ته د چا نه د دوو میاشتو ناوې پاتې شي، په هغه پیغلې به څه تیریږي. ذمه دار یې څوک دی؟ مور پلار چې بچی د کور نه بار پرېږدي، یا عدالتونه چې مجرم میاشت یا دوه میاشتې پس بیا بهر ګرځي؟ د کالو خان صادق خان چې ډېر ښکلی ځوان دی، یو بېبدو د هغه په مرګ باندې د کالو خان ماړه لوی زنانه بوډاګان ټول خپه دي او په هره سترګه کې اوښکې دي. بل طرف ته د زرایع ملګرو چې صادق کور والا سره رابطه وکړه، هغې وی چې نو زمونږ چا سره دشمنی شته او نو بد شته. ټولو مینوالو ته خواست کوم دکته د انصاف دپاره دا ویډیو مخکې لازم شیئر کړئ.